د ډاکټر عبد الله عبد الله په مشرۍ د صوبات او همپالنی ټاکنیس ټیم د غو زورګونو پلویانو لومړی د اعتراض په ډول ناسته وکړه او وروسته یې د اسدآباد په ښار کې د تقلب خلاف لاریون ترسره کړ. لاریون کوونکي وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون دې په بې پرې ډول هغه رایې چې پرته له بایومیټریکه کارول شوي وي باطل اعلان کړي. منګه په انتخاباتو کې نتیجه کې شفافیت غواړو، منګه تقلب نه غواړو. لاریون کوونکو په یوه اعتمادیز پریکړه لیک کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون او نړیوالې ټولنې غوښتنه وکړه چې د درملو کمپنۍ سره دې شوی تړون په سمه توګه پلی کړي. په پریکړه لیک کې همداراز د ټاکنو خپلواک کمیسیون په چارو کې د حکومت لاسوهنه په کلکو ټکو سره وغندل شوه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون څخه غوښتنه کوو چې په ټول هیواد کې د تقلبي رایې له پاکو رایو څخه جدا او د تقلب عاملین د عدلي او قضایي ادارو ته معرفي شي. د عبدالله عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم وایي چې د خلکو له پاکو رایو دفاع کوي او اجازه نه ورکوي چې تقلب د خلکو برخلیک وټاکي. د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم د پلویانو په خبره که ټاکنو خپلواک کمیسیون ټاکنیز عدالت تامین نه کړي، دوی به خپل مدني حرکتونه لا ډیر کړي. قذافی مل، انعکاس رادیو تلویزیون، کونړ.